السلام علیکم زیم ساسرور عظمت خان دا اپتاب ڈاکٹر صاحب سره په دې ټایم په ناران کیو او بس تاسو خو ماحول چې کوله ماحول له ما غوښتنه جوړ له خبرابر ان شاء الله چې باران شروع شو باران نره نره باران او روټی امراله او روټی امراله او ریسه به باندې بازار لګي یو جلک وینو او سبا باندې باندې ان شاء الله چې کار ته څو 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 ویلې زی ناران باندې باندې نو زه خیر اسه زموږ سره وخورې زموږ سره ونه خورې زموږ سره وسې او دا زموږ ملک صاحب نه ملک صاحب جو حلقہ حلقہ ناران د بازار دا موسم مزه کوي بس دا باران چې وریږي کنه نره نره باران او بس روانې پکې جدا رانه جانه دا اوس کافی روان و دینه بعد ناران او کان ګورو مخکې بزو بیا بلاسه واپس کیو کلی ته نو راځي دا نورې دا کومې خپل خپل غرونه چې دا وګورو انجینیر وای چې په دیس کې بخامخا بریک ووي نو بس بریک مو ته وای دیس کې راځي چې دا ارمان ولا پورا کړو انا صحیح دی سر کا صحیح دی یو ته جناب نه دې څه سیکنډونو بعد پینې شټینګ اوله دونه زیات دغه دی پینځه سیکنډه مراته دیو نه مانی خو تاسو یو سمانه ما په شړې کاغان بازار تر اول زیدو کاغان بازار ناران به شاده پاتې شو ناران پاتې شو بندا اوس ما پسې نه کوه واپس روانې ها دې نه اوس کاغان تر اول زیدو ها بیا با کې وای کې سټې کو د خیر سره ان شاء الله او بیا به هغه نه پز جو بالا کوټ او بس پاپا اچھا دا غې نه پز به با جوړل
ویلکم ٹو کیوای بازار کی دے ٹائم موجود یو پیر خلی وبدی او د بر انا دا سی راضی او دا سی دلان دی پوری دا سی دی او دار چکر ولې کېدو ان شاء الله بل چکر کې بل ویډیو لري هغه پر موږ ته یا کی اجازه الله پامه.